کوم قوم چې خپل جبا ورکه کړی هغه قوم هم ورکیږي. سلامونه احترامات مې ومنئ. تر څو مخکې د تازه ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. دا واقعیت دی، کوم قوم ته چې خپل جبه سپکه شي هغه قوم هم سپکیږي. د غنی بابا د تېرې ورځې خبرو په مقابل کې د پښتون قوم خبرګونونه راپارېدلي. غنی تېره ورځ د علمي سیمینار په افتتاحیه غونډه کې وویل، دری ژبه د خلکو د تمدن ځای دی خو افغانستان کې ورته کار نه دی شوی. غنی همدارنګه وویل، په دری ژبه سرمایه نه ده مصرف شوی او باید مصرف شي. حقیقت دا دی چې د یو داسې ژبې په مقابل کې چې 5000 کاله تاریخ ولري، بله ژبه باید په رسمیت هم ونه پیژندل شي. په فیسبوک او نورو اجتماعي رسنیو کې د پښتون قوم توند غبرګونونه راپارېدلي او اشرف غنی ضد پوسټونه کوي. یو ورور په لیکنه کې داسې راغلي، د پښتون قوم په راغلو رایو پارک کې ناست ایراني فرهنګ پال اشرف غنی دغه ملي خیانت وروسته چې پرون ارګ ومنله چې ایراني پارسي ژبه د افغانستان رسمي ژبه ده، نو اوس راته ټول افغانان اولادونه د ایراني نسل فرهنګي غلامان ښکاري. موږ اوس ومنله چې د ذهني فرهنګي ازادي نه لرو، موږ مکمل د ایران غلامان د غنی لخوا ایران شو. په یو بل پوسټ کې راغلي، دوستانو دغه 19 کاله کېږي په افغانستان کې په ټولو دولتي ادارو کې د دری ژبې څخه کار اخیستل کېږي، خو نن زرکلان بابا وایي چې په افغانستان کې پارسي دری ژبې ته لږ کار شوی دی. د غنی بابا څرګندونې تاسو څنګه ارزوئ؟ خپل نظر مو غنی ته شریک کړئ.